احکم الحاکمین په دربار کې د ځمکه څه کوي؟ فریاد کوي چې یا باری تعالی ما ته حکم وکړي چې دا انسان زه غرق کړم. دا دې لګولې لګېدلې پته نه لګي چې کله هم انسان د رب العالمین په دربار کې عاجزي او انکساري کوي دا انسان د رب العالمین ته ډېر زیات محبوب وي. چې کله هم دا انسان تکبر شروع کی تکبر وی الله رب العزت په دربار کې د ازمکه فریاد وی د ازمکه په دوو ځایونو کې فریاد کوي رب العالمین ته. یو چې په دې ازمکه باندې ظلم کیږي د ظلم په دوران کې، یو چې سړی متکبر شي تکبر کوي په هغه دوران کې د ازمکه الله رب العزت فریاد کوي پروردګار ما ته اجازه راکړي دا سړی غرق. نو الله رب العزت وتا څه فرمایي کدا انسان ته پیدا کړی غرق کړي تا نه پیدا کړی ما پیدا کړی بیا ما ته پرېږده. نن سبا په انسان باندې چې حالات راځي، مصیبت راځي، سختۍ راځي، د ژوند نه برکت ختمیږي، پریشانی مصیبتونه آفتونه د سر رانیسي، همدغې د لاسه دا انسان څه خبره کوي پای باندې سوچ نه کوي. الله رب العزت د انسان د عقل ورکړی دی، سړو ته فضیلت ورکړی دی په ښځو باندې. الرجال قوامون علی النساء، بیا د سړو دا حال دی چې په مجلس کې ناست وي ایرې غیرې وایي، نه خدای مني او نه رسول مني، داسې ایرې غیرې وایي، هغه کرفلیات وایي چې هغه د اورېدو نه. او بیا څه کوي یره جي پوه نه شوم دماغ مې کار وکړ. ستا دماغ به کله کار کوي؟ چېرته په حساب کې غلط شوی، چاته د پیسې چېرته سیوا ورکړې دي، چېرته د چاته څه پرېښودي، په هغه ټایم کې دماغ دې کار کوي، په دې کې کار نه کوي. دوستانو عزیزانو عرض مې دا کولو چې د شیطان نه ټول نه غټه غلطي چې شوې هغه تکبر کړی. تکبر عزازیل راخوار کړ، په زندان اعلانت گرفتار کړ. تکبر چې دی عزازیل د فرشتي نوم دی، د فرشتو استاد او شیطان عزازیل نوم، په زندان لعنت گرفتار کر، د همیشه د لعنت په زندان کې ځان گرفتار کر. او تر دې پورې چې الله رب العزت د خپل دربار نه وشړلو ډیر په ذلت سره او ډیر په رسوایی سره. قرآن کریم دا غي الفاظ نقل کوي چې قال اخسئوا فيها ولا تكلمون، چې کورشه د دربار نه ولا تكلمون خبره وکړه. الله رب العزت شیطان چې شړلې ده د خپل دربار نه نو ته کورشه دا نه چې په عزت لیکل دي په کورشه باندې. د صرف یو سوال کړي قال انظرني الى يوم يبعثون، پروردگارا د قیامت سره پر راته مهلت راکړي. الله رب العزت وایي څه فرمایي قال فانك من المنظرين، در مې قدر کم ورا. الله رب العزت په دربار کې دا هم ظالم د قسم خوري قال فبعزتك لأغوينهم اجمعين، پروردگار استا په عزت او په جلال مې د قسم چې عزت دې انسان د لاسه مردود کړم، خدا انسان به ته پرې نه تم. دا انسان چې کله عبادت معمولی شروع کی پروژه کې نو په زړه کې وته ماشاءالله مړه داخله موږ خدا سي کوي کنه تلاوت دغه مړه دا عمره ختمونه خو چانه دي کړی. اعتکاف تکینه مړه دا وګوره پټوله محله کې یو اتفاق وي دا نو خطول پلیتو چې اعتکاف تکینه ستاره ټولو نه دی واجب، د ټولو باندې واجب او دا غټول نه وجوب ستاسو لاس لري. ذکر اسکار کوي مړه دا وګوره ټول خلک فضول بکواس کوي، وګوره په ذکر کې لګیدل ته د ټول خلکو نه کوي. یو نورانی جال لتا د خپیته د یو قسم د پړې اچي چې کوم عمل کې هغه ټول په تکبر کې ځایږي، هغه ټول په څه کې ځایږي؟ تکبر کې ځایږي. دوستانو عزیزانو عرض مې دا کولو چې الله رب العزت انسان پیدا کړی دی، د انسان چې کله د عاجزۍ صفت خپلوي هغه انسان رب العالمین ته ډېر محبوب. قرآن کریم کې راغلی یا ایها الناس انتم الفقراء الى الله، ای انسانانو
تاسو ټول د الله رب العزت په دربار کې د الله په نسبت باندې فقیران یې. والله الغنی وانتم الفقراء، الله غنی دی تاسو فقیران یې. الله رب العزت د هغه انسان سوال ډیر زر قبلې چې کوم په ډیر عاجزۍ سره په انکسارۍ سره او تواضع سره دعا خو متکبر انسان هم کوي. لیدلی مې دي نه مې لیدلی چا لیدلی لاس اوچت کې داسې لاس اوچت کې ٹھیک ده لاس اوچت کې داسې دا د تکبر علامه ده. نه په قرآن کې شته په حدیث کې شته چې داسې لاس ونیسه او داسې یا الله کا قبله قبولی کې نه قبولی نه کې نعوذ بالله داسې. او ځنې خلک خو بګي داسې چې دعا ته لاس اوچتوي که نه یو ته ګوري چې څوک راته ګوري که نه ګوري په هغه دعا په لاس اوچتولو شرمېږي. د احکم الحاکمین په ذات په دربار کې چې دی ولاړې د هغه ذات نه دی شرمېږي. خلکو نه شرمېږي چې یاره وګوره دعا کوي. یو کس یو ځای ته تللي و غم ځای ته غم شوی نو ما ورته ویل لکه دعا وکړه حاجي صاحب دعا وکړه. یاره استاد جي دا خلک ما ته ګوري ته دعا وکړه که نه مې ولې تا ته ګوري څه چل دی لوپټه ده ته په سر څه چل دی درله خو دعا ته باندې غواړم چې دعا وکړه که نه. یاره دا څه شرم غوندې خبره ده که نه. ما ورته د خدای نیکبخته ته په دعا کولو شرمېږي. بیا اخر کې وایي یاره زما تلفظ ټیک نه دی. مې ټیک ټاک دی هر څه ټیک خبرې خو دومره کې چې سمې جوړېږي درنه خو چې دعا درته وایي نو بس بیا دلته درته. دوستانو عزیزانو عرض مې دا کولو چې د معمولي خبرې د معمولي څیزونه چې دي دا د انسان پسې رب العالمین پورې نوټ کوي. ګورئ که تاسو دا وایئ چې موږ د رب العالمین په دربار کې ناست یو مونځ مو وکړو دا موږ غټه توره وکړه چې تاسو مونځ په عاجزۍ سره نه کوئ تلاوت په عاجزۍ سره نه کوئ هر حکم د رب العالمین په عاجزۍ سره نه کوئ تر دې پورې چې په هغه دوا سلام په خلکو باندې کوئ په هغې کې هم غرض وي د غرض دپاره یې کوئ یا چاته د تکبر په انداز کې اواز کوئ یا چاته په سپکوالي په انداز کې کوئ ګوره خدای پاک په دربار کې به هم په دې خبره ګوره رانیسي. ګوره خبره مې یاد ساتئ په دې به ودانه خدای رانیسي. تاسو ته پته شته السلام علیکم ورحمت الله دعا ده مسلمان باندې ته دعا کې دعا ورته کې چې پتا دې رب د طرفه سلامتی آئی. الله رب العزت دا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په ذریعه سره تعلیم درکړي غیر مسلم چې پتا باندې سلام واچي نته وته وعلیکم السلام نه وایي ته وته صرف وایي وعلیکم. ولې په غیر مسلم باندې سلام نشته سلامتی نشته سلامتی په مؤمن باندې ده او مؤمن د څه جوړ کړی دی ټوکه خندا یې جوړه کړی ده. غرض وی سلام اچي غرض نه وی سلام د باندې نه اچي بلاره تیریږي یره دې نه خو سلام کو صحابیا یې څه مطلب دی زمونږ هر سیز د مطلب پورې دغه نسبت مخاص کړي بلاره تیریږو د الله رضا د پاره څه کار نه د احکم الحاکمین سره رابطه ساتو د غرض د پاره ساتو مصیبت کې آفت کې دغه رنګ پریشانی کې مبتلا یو موږ بکو عبادت بکو تهجد بکو تلاوت بکو رب العالمین هر حکم بمنو وکچر هغه حالات په بهتر شو بیا د رب العالمین نعوذ بالله فرضی موږ ورپسې بیا کوي. دوستانو عزیزانو داسې مکوئ. رب العالمین انسان ته مهلت ورکړي الله رب العزت انسان ته مهلت ورکړي چې تر کومه پکې سا غړي ځکه هوای کنه سانس ہے تو چانس ہے سانس نہیں تو چانس نہیں ختم. هر انسان وای چې دا په اخره کې بس توبه وباسم چې سره د خپل ژوند ګارانټي شته چې بسو کال ژوند دی تر دې پورې سبزی ګارانټي هر انسان علی د ژوند ګارانټي نشته. او دین اسلام خو ماشاءالله موږ تر دې پورې محدود کړی چې مسکه مسلمانې ستا ټول مسلمانی صرف مس پورې محدود د مسکه دا ټول نغټ کار دی. دوستانو عزیزانو رب العالمین د طرفه چې کوم حکمونه تا طرف ته متوجی دي هغه ټول باندې چلیږي بیا له مسلمان چې د حقوق العباد هم پوره کې او حقوق الله پوره کې د الله د حقوقو خیال ساتي د انسانانو د حقوقو خیال ساتي بیا الله کامیابی. او کچری ته په دین او په اسلام کې خپل عقل جنگي څنګه تیر جمعه کې ویلي دا خبره یاد ساتي دا دین او اسلام ګوره په عقل نه دی راغلی دا ګوره په نقل راغلی.
الله رب العزت چې پیغمبران را لګلي دي هغه دې چې کوم معجزات ورکړي دي هغه معجزات د انسان د عقل نه بهر دا خبرې گواہی ورکړي. چرته هو د موسی علیه السلام معجزه چالي ده، نبی علیه السلام معجزات چالي دي، نور پیغمبرانو معجزات چالي دي، ټول په قران کې نازل شوی دی. په دې قران باندې دا هر مؤمن مسلمان ایمان دی او یقین. ترجمه بدرس کې ما غرض ویلي چې الله رب العزت دا امت داسې فضیلت ول امت پیدا کړی چې دا په نور امتونو گواہی ورکړي او دې امت ته د فضیلت ول پیغمبر ورکړي، دا پیغمبر په نور پیغمبرانو باندې گواہی ورکړي. او ما د توجه تسمیه بیان کړی و چې اصل قرآن کریم دی. قرآن کریم کې الله رب العزت نحن نقص عليك احسن القصص بما اوحينا اليك هذا القرآن. د دې امت خلک وایي پروردګارا موږ ته کوم کتاب را لګلې او کوم قرآن را لګلې او پای کې د ټول قصې موجود وي چې د وخت پیغمبر راغلی او دې قوم سره ظلم او زیاتې کړو، مګر یو څو فریق وسره یو څو کسان وسره داسي وو چې هغه ایمان راوړ، نور چا ایمان نه راوړ. یا الله موږ دې خبرې گواہی ورکو چې دا امت دروغ وایي. ورځ په قیامت به د موسی علیه السلام په امت دا امت گواہی کوي، د عیسی علیه السلام په امت به دا گواہی ورکوي، د عزیر علیه السلام، حضرت شیس علیه السلام، داود علیه السلام، د ټول امتونو باندې الله رب العزت په دربار کې دا امت گواہی ورکوي. الله رب العزت په فضیلت ورکړه دی چې نن سبا د امت نه خپل لاره خطای خپل سبق ته خطای یې سره بیا سکي. هر مؤمن مسلمان باندې لازم دی چې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت نظام خبر کې چاته پته نشته، او د فرایض او ته پته نشته، د غسل د فرایض او ته پته نشته، د کریمی پورا الفاظ او ته پورا پته نشته. تر دې پورې نور خبرې پرې ده چې یو کس نه تاسو کې چې د ختم نبوت څه ته وایي هغه وته پته نشته. بس ټوټل برابرول دی، راتل دی، امام کته برکیږي، تو سلام کته برکیږي، بس پایده چلیږي، بس کار دی روان دی، بس سم نظر دی، بس د امام پنیت منیت دی، بس چلتا ہے خبره ده روانه. ځان وزیزانو داسې مکوئ، ظلم زیاتې ځان سره مکوئ. حدیث شریف کې راځي چې کله هم په دنیا کې د په کوم خبرو عمل کړی دی په قبر کې به د هغې جواب ورکړي. دا نه چې په دنیا کې څنګه خوله چالاکۍ په هر ځای کې په عدالت کې په کچرو کې په هر ځای کې ته چالاکۍ خولې د لاسه ته ځان بچ کولی شي، ګوایان دې مضبوط وي، هر څه دې مضبوط وي، ته په هغې باندې ځان خلاصولی شي. په آخرت کې به هم ځان خلاص کړي. ولې دا ګپ دی؟ قرآن کریم کې درته فرمایلي الیوم نختم علی افواههم وتکلمنا ایدیهم وتشهد ارجلهم بما كانوا یکسبون. په ژبه به دې مهر ولګي، لاسونه به د باندې خبرې شروع کړي، خپې به د باندې گواهی شروع کړي. او الله رب العزت په دربار کې وایي چې پروردګاره په ما باندې دا ګناه کړی ده. ځمکه به د باندې گواهی کوي پروردګاره په ما باندې ظلم کړی دی، لانګي ځای کې تکبر کړی دی، لانګي ځای کې دا ګناهګانې کړې دي. دا انسان به ډېر حیران چې نن یا پروردګاره نور خو هر شی خبرې کوي، هر شی خبرې د ده مخې ته به غټ رجسټر راوړلی شي چې هغه رجسټر ته دی وګورئ، وړې نه وړه ګناه، غټې نه غټه ګناه ټول به لیکلی شي. الله رب العزت به د میزان تله قایمه کړي، د میزان په تله کې به هغه رجسټر هم کېښودي د نیکو هغه وزن به کوي چې نیکۍ ډېرې که ګناهونه یې ډېر دي. نن که مسلمان ته دا ووایي چې لکه نیکۍ دې ډېرې که ګناهونه، هر مسلمان به ته یې نه چې ګناهونه مې ډېر. خو ای مسلمانه ته ولې نه سمېږي؟ ته ولې دې ګناهونو نه منې کېږي؟ دا ځان سره د خپل ژوند کوم سرټیفیکیټ راوړی چې دلته داسې مطمئن ناست دی او ته د احکم الحاکمین د ذات نه په امید باندې ناست دی؟ ستا ولې دا ټول ژوند په امید تېرېږي؟ ته دنیا کار روزګار مه کوه، بس په امید باندې کښېنه، ستا لاس ته بس اسباب راشي نه راځي. دومره وړه دنیا ده چې د هغې حیثیت الله رب العزت په څه فرمایي چې د ماشي د وزر برابر هم نه دی. که د ماشي د وزر برابر څه حیثیت وي په کافر به یو بوټو بم حرامې کړي. الله رب العزت موږ تاسو ته په دې باندې عمل کولو توفیق را نصیب کړي. واخر دعوانا الحمد لله.